دلته تقریبا مړه دا سلور جریبه ده انو دغه چې دی بیلډی چې دی وس خاص په تاوان باندې روان دي دا جلی ګردولې دي یا دغه نوم د خواصه چنجان را واشتل ګور دا بلګونه ګرد ور سری سری کړی دي انو په دا باندې ته نیوینې وستې خواته دغه نسته بیلډی نسته دا ګرد دا جلی دا کار خراب کړی دي تقریبا د دې وس هغه دی دوه میاشتې پراسولې او دریم ورځ اوبه غواړي د پاکستان بینډي غټې هم دي کلک هم دي بنجړې هم ترخي او زموږ هغې چې ورسېږي ګوره زموږ د مړ بله ورځ وړې وه د 15 جیش د جیش افغانۍ بالا کڅوړه نه خرڅېدله خامخا خلک دي نو پوره وړي دي اوس دوی موږ ته واري وه لکه افغانۍ اجاره ګورې دا وسه پورې مو دا وسه پورې چې ډېر مو مصرف مو لکه دا وسه پورې ادا کړی دا اوس دریمه میاشت که دویمه میاشت سې بله موږ ته اجاره روانه ده